خبره داده چې زه ستاسو مشر یم انو ما خوګوره خپل غوګونو اورځه ټول بلګان چې کم ناشتی کنه دی و ټول خپل خزر او باسي او زه په خپل خپل خزر او باسم او ګډو وېدلته او د ایمر خدم د ذمہوار ما باندې نظر اولم او تاسو به یو ادمه سره کوي کنه چې زه دلته په ټول خزر او باسي او ټول په یو ځل ګډو وښکنه او کینو لارګې وړار کوم انډم کچاو نکړل.